तपास येते काय नाही दादा सुया दाजीस मु तब्येत संग दे सुया द बेगाने ना फोडे अखा दे कुडे तकलीफ लेता छे डॉक्टर ले मुबो जमा ना सुया अल्लाह दी इज्जत होगा अबल लो परस शो आगा अबू बदनी सार वक्ति रे आपसे दे लो बार तेरे मलगरो सरानो अगर ना दा सोच गई चिपलार में बीमार दे डॉक्टर लबो सुख बस दक खुशी तिश मलगरे दे वगे सर बार गिर जिस लिया सब को आखिर बस दाजी सुई है मेरा नो मा को डरे न सियो तो को बस खबर न देगी वर्ष जिया ओगोर पर सार के कम सर खोड़ ले आ गए वर्षा जी दा जोड़ ले वर्षा خصو پیسی چې درکم دلا 500 روپے دی مال 500 روپے راکا دا غی شرمیدلی دلا سو قسم مګر ټیم شرمی دی دا ور یا الله ته زما دې ځې تنې غلا ورو خیر دې دلا سو غزار ټیم شرمی ګم پدې کلی کې یار چې زما سر خوړلې یارلو پر زوې څه شو څه پورې چرته کې را پیدا نه شو داجی دې داجی تا نه مننه سر وړي خبرې تا نه مانن مالټي وړي تا خو خو مخ کو ما دا بازار کې وکړل دوم رخصته مالټي خدای دې شلک پتا اوستا پر مالټو را پرې باسي ولی ولی ستا د لاسر ټیم په دې کلی کې شرمېګم تا له ما څومره خوږې مالټي راوړې ته دا وګوره قسم دې څومره خرچې ده ډېر کم مړه ما چې کم شي څوک شي بازار کې غزه تا له راوړم او بل د لوشه پورې سر کړی دا بل عقل یاد کا ګوره غستانه کشر دې دومره زما پرمان بردار بچې دې ګوره ته مړ په ما غړ کشر شي پاتونه کې زما وړي چرتم شي پاتونه نه کړ مړه ستا به زه خاورې صفات وکړم چې ستا د لاسه په ټول کړي کې زه شرمېږم ولې دا چې ما څه چل کړې څه دا پردې غلا غانې کې زه دې غوې بدې چې موږ زه کراته وې ګوره بچې تاسو ځوانه ماته یو شان پته نه ایته نه دا سلو پر جوړ شوې ده ځلو پر نه دا چې اوتا چې ماته وې تاسو له پر وې ماته نه ماټې مروډه ته ماته اوس خبرې کې بچې ستا ارشد زما سلام نه پاتې زما رکو نه وزه زه پاته خرم نه ولا وزه شابه چې بیا ته دې کور درانې شي زړه څو پر جوړ نه دې کور درانې شي زه پاتې شم وړه السلام علیکم خیر دې ښکره خی 50000 روپے روباسه 50000 د څه شي دغه ورځ موږ کې زوی راغلی 50000 روپے راغله پلار باندې دلې درکی داجی 50000 روپے ما خو چې ته 50 نه درا کړې یوسف 50000 روپے او داجی بل خبرې مو پرې دي ما له خپل پیسې روباسه دوره دې ټیم دې سره دوره دې بس مورا نه کړې دا کلی دا بس ټول راغون نو شرموم نا داسې ونه کې دوه ورځې مولات دې راکړې ده کنه موږ بل پیسې بندو بس وکړو ها صحیح ده د جیمی یو پیسې بدلې ده زاد ته توازن سویا د جیو ته دې پیسې و موږ سي چلګو سړې هم موږ له دوه ورځې مولات راکړې ده کار ول نه کو څه کار داجی اسمو چا کوم غوا ده او سبا سي میلا ده او زه خرڅېګا کرن دا زړم بدی ټول کلی کی شرمای سیدا جی بس سبب خرڅ کوم سیدا کنه چې څنګه ستاسو په هی زما فرمان بردار ته شاب شاب راځه بیا کنه څه چل لو کو داجی بس وا می خرڅ کړو وکس نه پیسې ور کړی ور دیکھ لې او یا الله ستاله لاک شکر چې دې غضب نه خلاص شو داجی لا علامه څه شو نن غوسه درې موډل د کوټه نه دی راغلی یزویا اخو ما کور نه په غوستا باندې شړلې او ترازی ستر خوړلې په څو غر جرد کار را لونه ګوري څه شو دا جی دا لا شو بس چې زو دجی دجی پولیس لا خو می هغه دی ملګرو د چې چاړل کنا
چې پلار می لوټ کړی دی او درې روز د چې بس شړل يم د کور نه بس ماخام زوټل تا او خو چیری بیرې کو خا بس سیدا ماخام به بس دغل ته ولاړې زم در زم داجی داجی و مړې دل خو کنه دادا سوي داس کو پاسو داجی ولې داجی داجی هغه زه ته بوزو هغه څه چیزو هوټل ته می بوزه او او ماړ ما نه خورا کو حق الله بابا پتا بچو پاغ خدے بچی چپلی زمین لگ دم آتا بولے ماں کسے چل دیتا جی دا سے بے کم کرا چلے کی تب پامیم انشاءاللہ بچے ما یاری کرا سا ما سر کے نا بچے تنواری ہو لے کے زغرانی نہ کوما گورا بچے داتی پلار لڑم مچو دا غریب سڑی دی گورا تے لڑم مچو کنا ما وتا سنے دی ویلی بچے دا سی مکو کنا خیر دی صحیح دی زبدی دم کم خبا شیخا صحیح صحیح دا کنا بابا دس دم پہ واچو زما دے بچے پشانے پرمان بردار شی دے پشانے دس کھولے دم پہ واچو شاباش شاباش یہ ہمش تے بچے دس بے کم کر انشاءاللہ نے کی تب پامیا بابا پتا بہ او پا خودے بھائی تما وچن نے کی تب پام دے بچے چپ حضرت ما سر خوا کی کی نہ مے گا ہاں آو بچے بچے ہاں بابا شو بچی ہاں بالکل بخیر ہاں ان شاء اللہ اوشو ہاں بچی اوشو آؤ تو خیر سب بچے بچی تو شکرانہ نہ رکھے بابا تو وہ شکرانہ بانی چکے وہ زما زوی رکھا گا نا چی شکرانہ خو ضروری کو شکرانہ نہ اور کینو بچے بیا خون نہ ٹھیک کی سو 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 دی سو چی چی سدی دوا سے کی گرا کا خیر دے زا دوا لا بابا اللہ اب دوا رات کا ولاڑ بالکل داجی لالا کو میڈیا سلو سلو روان دی جوڑے دم پیاسا رکو سیا غلے شادی سی مولانا می بولے چی دم به پیخم کمل اثر کړی دا لسن د بوټان دی یز بیا ولی دا ولی دا چلو نه کی دا می دا دم کری نه بوټان را پټ نو سږی تن دې سیټلی نه شمه سشه سشه تر مون